په روژه کې دا زموږ خلک بیخي زیات خوراک کوي. دسترخوان یې د مختلفو کانو پینو د سلاتو د فروټ څه چې دی هغه ډک وي او لګیا یې وي. دا نس داسې موړ کړي در دا پزه پرې ځان موړ کړي نه بیا نو د تګ نه وي وروره. بل څوک یې داسې سهاره ورکړي او یو خوا ته در یو ځاګي ورسوي نه هلته په دسترخوان لکه سر ورته بیده سي د لمانځه و د تراویح نه وي نه. نو پر دا باندې به نن موږ مجلس کوو چې په زیات خوراک د بدن دپاره څومره نقصان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم نقیب الله کلزی. دا د زما یوټیوب چینل. هر ماخستن موږ دلته مجلس کوو. نن به موږ په روژه کې د بیخي زیات خوراک چې خلک کوي او دسترخوان یې د خوراک څه ډک وي، مختلفو کانې پینې پکوړې او مچلي او روغني او دا رقم ډوډیانې مختلف قسم ډیشز شیان پراته وي او څوک بیا هوټلان له راځي هر روژه هر افطار چې دی په هوټلانې کې افطار پارټیانې دي. پر دا باندې به نن مجلس کوو. خو د هغه څه مخکې تاسو د نقیب کلزی زما دغه یوټیوب چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ بټن چې دی هغه هم دباو کړئ چې بیا هره ویډیو در تاسو در رسیږي. او برای مهرباني که دا ویډیو ستا خوښه وي او ستاسو خوښ سي نو برای مهرباني نورو ته هم شیر کړئ. دا شیر لینک نه دی دا واستوئ وټساپ باندې واستوئ چې هغه هم وګوري او د صدقه او د خیرات او د یو ښه د ثواب دپاره باید چې موږ ښه خبره هغه حدیث شریف هم دی چې وایي که څوک خیرات نشي کوی باید چې یو ښه صدقه وکړي. یو ښه صدقه که نشي کولی یو ښه مجلس وکړي دا هم صدقه ده. یعنی حدیث شریف دی که څوک غریب وي او صدقه او خیرات نشي کولی نو دا ښه پښتو ښه مجلس دا ښه یو خندا والا مجلس یو ښه داسې خبره چې هغه پر چا باندې ښه ولګېږي د هغه رهنمایي وکړي نو دا هم یو صدقه او یو خیرات دی. نو باید چې موږ په تاسو همیشه یو بل ته په ښه مجلس په ښه کلمات باندې یو بل ته چې دی هغه یو بل سره مخاطب کو. نو دوستانو نن به موږ پر دغه زموږ په وطن کې چې دا هوټلینګ شروع شوی دی نه هر ځاګی چې هوټلان خلاص شوي دي خلک افطار پارټیانې پکې کوي او ولاړ سي وایي روژه مات د یارانو سره کوم او هلته چې د مختلف کانې پینې سامان موجود وي نه غټ دسترخوان وي ده نو بیخي زیاته خرچې هم سره کړي پر دا باندې ناست دي او یو بل سره ګپې شپې کوي. هلته هغه کانه دومره ډېره موجود وي یا ډوډۍ دومره ډېره موجود وي چې هغه بیا بچاو سي په کورو کې هم دغسې دا زموږ په دسترخوان باندې دي څومره ډېر چې دی سامان پروت وي نه بس هر شي ته مې زړه هوا کېږي چې باید دا مې هم خوړلی دا مې هم خوړلی اخر نستی وروره څه دغه خو نه دی یو صندوق خو نه دی د یو خزانې یو صندوق خو نه دی چې بس ډکوی سامان وراچوه دا څه قبر خو نه دی چې وروره د انسان ستړی سي او لا په بیلچو باندې خاورې هغه د قبر کډۍ چې دی هغه نه ډکېږي نه که سره انسان ستړی سي نه نو دا څه نس خو نه دی د نس خو څه د قبر رقم نه دی چې به سامان وراچوي خاورې وراچوي دی نه ډکېږي. بایی دومره کوچنۍ معده ده دومره کوچنۍ نس دی دا جلا دی چې خواهشات ستا هغه دومره زیات دي چې در مرګه پرې بیا نه پوره کېږي. ای زما خواهشات یې بیخي زیات دي لیکن نس خو یو کوچنی ځای دی وروره 1 کیلو نیم کیلو پکې ځایږي هوا هم ده پکې اوبه هم ده پکې شربت به هم پکې یو ډوډۍ بیا جلا ځای دی خالي جلا ځای دی. زه به تاسې یو خبره وکړم چې هغه ورځ ما یو د حدیث شریف یو کتاب ویل په هغه کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم وایي چې د انسان د چلاو دپاره د انسان د مفهوم یې داسې دی د انسان د ژوند تېرېدو دپاره چې دی یو ښه روان سي او وګرځېږي چلن پلن چې دی هغه کوي نو د هغه دپاره ضروري دی چې صرف یو 4-5 نیوالې ډوډۍ چې دی هغه وخوري بس دا د انسان د ژوند دپاره دا کافي ده. موږ ته 4-5 نیوالې خورو پخوا په سابه دور کې چې دی هغه یو خورما یو څه به پیدا سوله یو دا رقم یو کوچنی یو ډوډۍ یو ټوکړه به پیدا سوله نه یو پل فروټ به یو پیدا سو هغه بیا وخوړی نه زموږ ته خو وروره داسې دی خاص لکه هغه د قیدخانې څه د جیل څه چې راوتلي نه داسې پر دسترخوان وړاندې سي. هغه ورځ مې دا د اسلام آباد یو ویډیو ولیدله ډېر افسوس رالی شاه فیصل مسجد کې نه
ویډیو د افطاري پرته ده شاوخوا دی د مسجد څخه په یو دم رایلسې دومره رشي په سلهاوو کسان یې پر دسترخوان رامنډه کي، یو در پښو لاندې سي، بل پر وږو باندې اورجم کي، او یو ګوزاره سي، یا بل په کوم ډوډۍ کې وخیږي، څوک څنګه لوټ مار یو افراتفري شروع ده. دا د یو تهذیب یافته قوم سره یو خوی دی. څومره د افسوس خبره ده. نو زموږ خلک چې دي هغه نالیده، زړه خوږي، یعنې نالیده م یې، او بیا نو دا رقم یې چې وایي یاره ما شی نه دی خوړلی، داسې ثابته سي چې بهی ده به ګس په دنیا کې شی نه وي خوړلی. دا رقم روي بژوي کېږي نه، ډوډۍ ته ورمنډه کي، پر هوټلانو باندې ای شی وخوره. یو ورځ زه سرینا هوټل کې ولاړمه، نو ما ډوډۍ پلیټ کې راواخیسته، کښېنستمه، چې رالمه زما یو ملګری دی، هغه 3-4 پلیټه راخیستي دي. زه ورته وایم دا څه کوې؟ وایي یاره بس بیا به موقع نسي میلاوم. یاره دا هوټل دی، غټ هوټل دی، چې مازې ختم سي نور راځي سامان، نور راځي، ته ولې داسې نالیده چمونه کوې؟ پلیټ کې چې څومره خوړی سي بس هغومره راواخله. وایي یا ته یې لکه نالیده چمونه یې کول، ورور سلات یې جلا راخیستی وي، ډوډۍ یې جلا راخیستې وي، 4-5 پلیټه نور سالنان مختلف شیان یې راخیستي ولو نه، او میټای هم راخیستې ولو، سویټ ډش هم راخیستی وي. دا څه بلا دی، څنګه دې شرمیږي نه چې باید دا دومره دا خلک به څه ورته وایي. لږ تهذیب باید چې په تا کې ول. نو دا زموږ خلک په دسترخوان باندې چې کوم شیان پراته دي، زه خو دا وایم دوستانو اصلي کانا پینا چې ده هغه میوه ده. میوه چې دی هغه فطري غذا ده. دنیا چې کله جوړه سوله، نه دا روشن و، نه دا کډي کباب و، نه دا پکوړې ولې، نه زموږ تی جلیبۍ و بوندۍ ولې، نه دا رقم سجي ولو، نه روش ولو، نه لاندي وله، یو شی هم پر دنیا نه و. خلکو سره ښکار زده نه ولو نه. نو لہذا اول خوراک چې د آدم علیه السلام د وخت سره روان دی، د نوح علیه السلام د وخت سره روان دی، هغه دا فطري غذا ده. یعنی دا پل فروټ په قرآن شریف کې په جنت کې اکثره دا ویل کیږي چې بهی فروټ به زیات وي، داسې میوې به وي، داسې شنګستي به وي نه، د جنت مناظر چې بیان کیږي. نو دا زموږ تی چې دا کوم اوس دا موږ تی خوراک و میګیانې دي، او عجب عجب فروټونه دي، عجب عجب دا شیان دي، د دی خو ګسه موږ نومان لا نه دي زده. اصل فطري غذا چې ده، قدرتي غذا چې ده، چې په جنت کې هم ذکر سوی دی، هغه دی پل فروټ. بس دغه لاندې سجي کډي کباب دا شیان، دا کم روشن دي، مختلف روغني شیان دي، په دا باندې د زړه بیماریان هم راځي، بلډ پریشر هم راځي. د دا نه په قرآن شریف کې ذکر سوی دی، نه د صحابه په دور کې ولو. د آدم علیه السلام د وخت څخه دغه پل فروټ دا سبزیان را روانې دي. په جنت کې هم ذکر سته چې دالته به پل فروټي، دا لاندې ماندې و، دا روش و، دا سجي کډي کباب و، ګوره څه شتي موږ نومان لا نه دي زده. دا کوم چې اوس دا بفه ورته وایي که څه بلا دي، دا مختلف هوټلانو کې چې هوټلینګ کېږي شیان کېږي نه، میګیانې دي، څه بلاوې دي، معدم خراب کړي، د زړه م څوک ناجوړه کړي، دا څه بلاوې خوراکونه دي. اصل خوراک چې دی هغه پل فروټ دی، او حدیث دی چې د یو انسان د ژوند دپاره بس یو څو نیوالې ډوډۍ کافي ده چې دی ښه ژوند پر تېروي. زموږ والا درده زږې پرې ځان موړ کړي، بیا نو ناجوړیانې جلا دي. نو دوستانو خوراک باید چې ساده خوراک څوک وکړي، دا به د صحت دپاره هم ډېر ښه دی، او د ستی په خرچاو دا به هم را کنټرول کړي چې بهی څنګه زموږ تی په دغه د کسابو باندې نه دی، په دا کسابو کې څومره جنګونه کېږي. یو زغر دې ماته راکړه، بل وایي کیمیا ماته راکړه، بل وایي ښه توره غوښه راکړه، بل وایي سپینه غوښه راکړه، کیدای سي ژړه غوښه هم یې نه، دغه غوښه. پر دا کسابو باندې جنګونه کېږي چې ورسې به 11 بجې چې بیا ورسې د ورځې وایي ختم سولې، ودرې څنګه بیا ختم سولې. خو نو کوم چې دی هغه غوښې دي، دا سامان دی، دغه شیان خوري، بای سبزي خور، فروټ
دا د ورګردو ښه غذا ده، د بدن دپاره نیچرل غذا ده، زبردسته، وینه هم تازه او دا زموږ ولا پر کسابو باندې سره جنګ دی وروره، بد حال یې سره جوړ کړی، ګوشت خور قوم دی. دا قوم ګوشت خور قوم دی، په 11 بجې ورسې وایي کسابه کې وایي غوښه ختم سوې ده. بای چا یوړله وایي ستاسې مخکې ورور په سلاو کسان راغلي وو، په رااره کسابه کې توره غوښه راکه، سپینه غوښه راکه، اډ مو وراچوه، بې اډه راکه، زغر دې راکه، کیمیا راکه. کیدای شي سپینه غوښه هم یې نه، کیدای شي ژړه غوښه هم یې نه، یا سره غوښه هم یې، مختلف غوښې سره جنګ دی. الله الله بای فطري غذا پل فروټ دی چې په قرآن شریف کې هم ذکر دی، او د آدم علیه السلام څه وخت دا پل فروټ را روان دي، دا قدرتي غذا دی د بدن دپاره، د ناجوړیانو دپاره د هر شي علاج دی. آیا غوښې آیا ډاکټرانو دا کیسه تباه او برباد سي، د انسان ژوند تباه او برباد سي، او په دا هوټلان کې سره لګیا دي، د شپې سره ناست دي او هوټلینګ کوي، ته ولاړ شه خرچې جلا سلو، یعنی روزه نه سوله که سره یو رقم آوټینګ یې جوړ کړي. روزه خو یو تقوا صبر لري، دا کانې پینې په دا روزه شریف کې ګرد ورځ لګیا وي وروره، معده دومره فل سي، فل معده لګیا وي، خوراک دی زبردسته. دا اوس چیش دی یار، دا که سره انسانیت دی. لږ خاصه تاسو خیال وساتئ په دا روزه کې، د خپل صحت خیال وساتئ، کنه بیا دا ډاکټرانو دا هسپتالونه د چا دپاره جوړ سوي دي؟ خو دا زما او ستا رقم کسان چې دا دومره غلط خوراک کوي، دا به ډاکټر له راځي، دا به هسپتال له راځي، بیا به اپریشنانې، بیا به یو صحت خرابي، کور به هم پریشانې، خاندان به هم پریشانې، چی شي وایي فوډ پایزنینګ سوی دی. یعنی دی خوراک را روان دی، الله دې موږ معاف کړي، د زار څه بهتره دی. دومره ملاوټونه دومره شیان پکې را روان دي، چیش دي تاجران خرڅوي، تاجران چې دی هغه لګیا د خپل مفاد دی نه، انشاءالله در دوی به هم وځي، در داسې تاجرانو به هم دغه کسات وځي چې دوی دا رقم 2 نمبر ملاوټ شده شیان خرڅوي. د شعیب علیه السلام قوم په ملاوټ کې نسو برباد، نه په ټولو په دا کې دغه قومونه نسو برباد. دا ولې داسې کیږي؟ دا زموږ تاجران د معاملې مفاد دپاره لګیا دي، ملاوټ کوي او 2 نمبر سامان خرڅوي. دا پخواني قومونه چې تباه او برباد سولو، خو د هغه په ملاوټو په ناب تول باندې تباه او برباد سو. د دا خبرو څخه موږ ولې عبرت نه اخلو؟ الله دې وکړي چې زموږ په روزه ساده ښه خوراک باندې متوازن غذا باندې تیر سي. دا رقم 2 نمبر غذاوي چې موږ خورو، دا چې دی روزه هم برباد کی، د روزې روحانیت هم برباد کی، صحت هم خراب کی. ساده خوراک کوئ، معمولی خوراک کوئ، زیات خوراک مه کوئ، که تاسو به د ناجوړۍ څخه ځان وژغورئ او د هسپتالو د خرچو څخه به بچاو سئ. بالکل ته نه وینې د هزارګان د مزدوران نه وینې پر چای باندې توري چای باندې ډوډۍ خوري، دا ترک کې دا نه وینې توري چای باندې ډوډۍ خوري، ساده ژوند تیروي. زموږ ته وروره ګوره کمې کانې ایجاد سوي دي، الله دې موږ معاف کړي. ګوره څه بلای راچي، یو ورځ به ګوره چې د خره خوري که د سپي خوري که څه بلا خوري، الله دې موږ معاف کړي. نو ساده خوراک خوري. نو دوستانو سبا بیا ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو، حاضردم نقیب کلزي ته ورکړئ اجازت، خو زما دغه چینل سبسکرایب کړئ او د ګانټۍ بټن دباو کړئ. هر ماښام به موږ دلته پر دا یوټیوب چینل باندې به مجلس کوو. حاضردم راکړئ اجازت. د الله په امان. اسلامي انقلاب زنده باد.